مولانا قاسم سے مخت قتلو کے ثواب دے دا زنوائم دا حدیث مبارک دے جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی کعبے تا قتلو کے ثواب دے قرآن تا قتلو کے ثواب دے عالم مخت قتلو کے ثواب دے دا مور او دا پلار مخت دا عزت پا نظر پا قتلو کے ثواب دے دا سلور سیزون دا اللہ پنیز دیر الوڑا مرتبہ لری مور پلار عالم قرآن او کعبہ دا سلور والا سیزونو تا چه اس ناستے و گوره ورطا اللہ پہ اجر ورکی نو چرت دا مولانا قاسم صاحب نسبت دا نبی علیہ السلام مبارک وارث او بچی عالمان او پا یونیک کورنائی کی دا دی علاقے پا جنازو کے مولانا قاسم صاحب شرکت کی عمران خان دا دی علاقے چرت پا یو جنازہ کی شرکت کرے دے مولانا قاسم صاحب زمون پا روغو کی موجود وی زمون پا جرگو کی موجود وی زمون دا علاقے خائست و خکلا دا کامیابی کی با اللہ با کامیابی انشاءاللہ العزیز کا خیری او چه کامیاب شی مونگ لور لخپل مسئلہ اڑل آسان دی پا مسئلہ باندے ناستی مونگ ورطا لال شو مونگ ورطا خپل مسئلہ بیانو بغیر صد رکاوٹ نورطا اپروچ کولی شو رسائی کولی شو عمران خان خواول کامیابی گی نا کو کامیاب شو پا سبال باندے با استفا ور کری کو استفائی ور نکڑلا تاسو کې کم یو کس دسی د دې علاقې کې دلی شي چې هغه وي زه به ورسره رابطه کوم او زما د علاقې او د خپل کلي او د ولس د غریبانانو دا مسله به ورته بیانوم زما محترم ورونو مولانا قاسم صاحب ستاسو عزت دی ستاسو شمله ده پتاسو باندې حق دی او یاد ساته د پښتو یو مشهور متل دی وی د بیخوند کلی میلمه مشر وی نو د میاوالی نه راغله میلمه بزال نه مشر کوي د خپل کلی مشر وګټي د خپل کلی مشر پاس کوي خپل پګړی وګټي حضرت مولانا محمد قاسم صاحب دا د علماو د سر تاج دی دا د زرهاو علماو استاد دی الله رب العالمین دی ورته لوی زندگی نصیب فرمایي او الله د دې علاقې د تعمیر او د ترقی د پاره حضرت مولانا محمد قاسم صاحب ته کامیابی او کامرانی نصیب فرمایي